السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نننے پیغام چې دی ډیر زیات اهم دی، خاص تر د سټوډنټس لپاره. څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې د ایف ایس سی ریزلټ هم راغلی دی، داغې نه علاوه د ایم ڈی کیٹ ٹیسٹ هم شوی دی، داغې ریزلټ هم راغلی دی. نو څومره چې هم سټوډنټس هغه چې په میډیکل لائن کې انټرسټیډ دي، او کله چې هغه د ایف ایس سی نه فارغ شي بیا د ایم ڈی کیٹ ٹیسٹ ورکی هلته کې هم ایڈمیشن ونه شي، نو بیا چې څومره هم زمونږ پښتانه سټوډنټس دی پښتون کمیونټی چې د سونه، نو هغه په بی ایس این کې ایڈمیشن کیا. یاد دی وی تاسو ته چې په کیپیکا کې لیک آف فیسیلیٹیز د وجنا، یا د زیاده های فیسز د وجنا، یا د سی کم ماډرن فیسیلیٹیز چې دی نورې د هغې د غیر موجودګۍ د لاسه، زمونږ د کیپیکا څومره چې هم سټوډنټس دي، زیاده تر سټوډنټس چې دي هغه راځي کراچۍ کې دلته د بی ایس این ایډمیشن دپاره. هغه په بی ایس نرسنګ کې د کراچۍ نه ایډمیشن کوي. نو هغو دپاره دا میسج دی چې یاد لرئ چې په کراچۍ کې، ہاں دا خبره صحیح ده ستاسو، دا خبره په خپل زیدا چې په کراچۍ کې ماډرنایزیشن دی، فیسیلیټیز پکې ډیر زیات اویلیبل دي، هغه ماډرن فیسیلیټیز پکې اویلیبل دي کم چې نن سبا په کیپیکا کې نشته دي. خو یاد لرئ چې په کراچۍ کې هم په کوسه کوسه کې انسټیټیوټ جوړ شوی دی د نرسنګ، ویلډ انسټیټیوټ ډیر زیات کم دي، داغې نه علاوه لوکل انسټیټیوټ ډیر زیات سیوا دي، او په هغې کې هم هر هغه فیسیلیټی اویلیبل نشته دی کومه فیسیلیټی چې زموږ سره په کیپیکا کې نشته. نو داسې ډیر کم انسټیټیوټ دي په ګڼ شمېر باندې چې کم انسټیټیوټ دي، د هغې مثال هم هغسې دی کم چې زمونږ د کیپیکا د انسټیټیوټ مثال دی. کم انسټیټیوټ څه په نمبر کې داسې انسټیټیوټ دي چې د هغو سره ماډرن فیسیلیټیز دي، هغو ویل ویلډ دي، د هغوی فیکلټی ممبر او دا چې څومره هم دي، نو هغه په هر شي باندې هغه انسټیټیوټ پوره دي. نو چې کراچۍ ته څومره هم زمونږ پښتانه سټوډنټس راځي په کراچۍ کې ایډمیشن کول غواړي په بی ایس این نرسنګ کې، نو دا غینه مخ کې هغه د پاره ضروری ده چې کراچۍ کې چاغو په کم سټو انسټیټیوټ کې ایډمیشن کول غواړي چې د هغه سره پورا انفارمیشن دا غي انسټیټیوټ په باره کې. او که څومره هم سټوډنټس دلته راځي، نو د ایډمیشن مخ کې تاسو لا د یو سو خبرو ضرورت دی چې هغه تاسو په ذهن کې وي چې دلته کې هم په مختلف قسمه طریقو باندې د خلکو نه پیسې وهلې کیږي. دلته دنیا شي سټوډنټس چې هغه تاسو لا ایډمیشن کيو په انسټیټیوټ کې، تاسو لا ایډمیشن کې هغه سټوډنټس درنه پیسې وي یا درنه انسټیټیوټ والا په خپل د ایډمیشن پیسې سیوا علي. که د دې شیزونو نه تاسو ځان بچ کول غواړئ، تاسو وایئ چې مونږ ته ویل ویلډ انسټیټیوټ چې دی هغه ریکمینډ شي په کراچۍ کې، که څوک هم ایډمیشن کول غواړي یا د کم یو انسټیټیوټ په باره کې تاسو لا انفارمیشن پکاري یا په یو ویلډ انسټیټیوټ کې تاسو ایډمیشن کول غواړئ، نو هر وخت تاسو د خدمت دپاره به مونږ موجود یو. ډسکرپشن کې مې در سره نمبر شیر کړي دي خپل، په هغې باندې تاسو کنټیکټ کولی شئ د هر یو انسټیټیوټ په باره کې، د کراچۍ د نرسنګ ریلیټډ، د تمام انسټیټیوټ ریلیټډ، پر تمام انسټیټیوټ کې د ایډمیشن ریلیټډ، دا غي په باره کې د مکمل انفارمیشن د پاره تاسو زموږ سره کنټیکټ کولای شئ، زموږ خدمات تر لاسه کولای شئ. او ان شاء الله یاد لرئ چې تاسو زموږ سره کنټیکټ وکړو، نو داسې قسمه د فراډونو نه په مختلف قسمه طریقو باندې چې په کراچۍ کې خلک د سټوډنټس نه، د پښتون سټوډنټس نه چې قلم خلک کومو طریقو باندې پیسې وي، دا غي نه تاسو بچ کول زموږ فرض هم دي او زه خپل ذمہواری کړم. نو ان شاء الله چې زموږ سره تاسو کنټیکټ وکړو، نو د داسې فراډي قسمه انسټیټیوټ نه، د داسې فراډي قسمه خلکو نه چې هغه خلکو نه په مختلف طریقو باندې پیسې وي، نو دا غي نه بچکی به مو یو الله، خو کوشش به در سره مونږ ضرور کوو. زموږ تر خدمت لاسه کولو پورې د لاسه کولو لپاره په ډسکرپشن کې نمبرې مې شیر کړي دي، تاسو زموږ سره کنټیکټ کولای شئ. څومره چې هم بقایا تاسو ته، تاسو چې انټرسټیډ یې په بی ایس این کې ایډمیشن کولو کې، نو چې څومره هم انفارمیشن تاسو ته د کراچۍ د هر یو انسټیټیوټ په باره کې پکاري، هغه به تاسو ته میلاویږي. حمید هم دغسې ده؟ بالکل بالکل هم دغسې ده کنه. نو چې څومره هم تاسو ته انفارمیشن پکاري، هغه بس تاسو سره شیر کیږي. که ویډیو مو خوښه شوی وي او تاسو هم په بی ایس لائن کې، په بی ایس نرسنګ کې انټرسټیډ یې، انټرسټ پکې لرئ، نو ویډیو د خپل ملګرو سره ضرور شریکه کړئ. خپل هر هغه دوستان پکې ټیک کړئ څوک چې بی ایس این کې ایډمیشن کول غواړي د کراچۍ نه، یا چې کم انسټیټیوټ کې په باره کې تاسو انفارمیشن اغستل غواړئ، نو خپل دوستان پکې ټیک کړئ.
ویڈیو ور سره مخ کې شیر کړئ ته ویڈیو معلوماتي ده ان شاء الله او امید لرم چې ډیر شي سټوډنټس ته زمونږ د دې ویډیو نه فائدہ ملاويږي او زمونږه خدمات اغه تر لاسه کول شي. زمونږه خدمات تر لاسه کولو لپاره په ډیسکریپشن کې زمونږه د واتس اپ نمبر موجود دی، تاسو په هغه باندې مونږ ته میسج کال هر ټایم کې کول شي. تاسو د خدمت لپاره به هر ټایم اویلیبل یو. د دویمه ویډیو پوری لاله راکې اجازه په لوی الله مسپارم. د الله پامان.